پښتون دې آزاد نه کړو ګنې ته خو یې آزاد کړې پښتون دې آزاد نه کړو ګنې ته خو یې آزاد کړې جنجال کې لا تر اوسه مې رات مړی دی وطنه شعر ده فاروق صاحب په مخ د ځمکې لوی نعمت دی امن په مخ د ځمکې لوی نعمت دی امن امن د دې دنیا جنت دی امن په مخ د ځمکې لوی نعمت دی امن امن د دې دنیا جنت دی امن دلته د نوره بدامني ورکه شي وکابه دلته د نوره بدامني ورکه شي دلته په کار په هر صورت دی امن مننه آزاد صاحب شعر دی چې فساد فساد کرکه او قرکه دی جنگ فساد فساد کرکه او قرکه دی جنگ مینه د مینه محبت دی امن فاروق صاحب دوه شعرونه نور دي چې په قامت که تر چناره پورې ورسېدم بهلول صاحب په قامت که تر چناره پورې ورسېدم خو بېمایاره تر میناره پورې ورسېدم او خلکو بلا بلا شملې راته په سر کېښودې خلکو بلا بلا شملې راته په سر کېښودې زه د شهرت تر سپین دستاره پورې ورسېدم مننه توراب صاحب خلکو بلا بلا شملې راته په سر کېښودې زه د شهرت تر سپین دستاره پورې ورسېدم یو غزل وایي فاروق صاحب ملګري ډېر پاته دي په وینو باندې سور دی هر وګړی دی وطنه په وینو باندې سور دی هر وګړی دی وطنه جنګونه دي او ته یې ژوندون ستړی دی وطنه او افسوس چې وګداران دي ډېر بې کچې غداران دي هر چا دلته کې خپل مقصد راوړی دی وطنه او مننه ډېره مننه بهلول صاحب شعر ده چې سینه دې بدامنیو کړه زخمي غلبېل غلبېل یې سینه دې بدامنیو کړه زخمي غلبېل غلبېل یې ستا هر تصویر چې ګورم نیمګړی دی وطنه مننه خیام صاحب شعر ده چې پښتون دې آزاد نه کړو ګنې ته خو یې آزاد کړې پښتون دې آزاد نه کړو ګنې ته خو یې آزاد کړې جنجال کې لا تر اوسه مې رات مړی دی وطنه مننه فاروق صاحب ډېره مننه پښتون دې آزاد نه کړو ګنې ته خو یې آزاد کړې جنجال کې لا تر اوسه مې رات مړی دی وطنه او بل شعر د بهلول صاحب چې وطنه که زما په دې کمزوري وجود کېږي وطنه که زما په دې کمزوري وجود کېږي قربان دې شمه ننګ در باندې کړی دی وطنه ډېره مننه ډېره مننه آزاد صاحب شعر دی چې ستا لل مې کاڼي بوټي همه ټول راته نرګس دي ستا لل مې کاڼي بوټي همه ټول راته نرګس دي خان ټول دې که ورخاړی که سرګړی دی وطنه ډېره مننه مننه ډېره مننه شعر دی وکابه چې ستا لل مې کاڼي بوټي همه ټول راته نرګس دي خان ټول دی که ورخاړی که سرګړی دی وطنه او فاروق صاحب مقطع د خیرنا شعر ده چې دعوه کړم ګورکې مظلوم راضي به ټیټه سترګې دعوه کړم ګورکې مظلوم راضي به ټیټه سترګې دښمن دی که په ما هر څو پیاوړی دی وطنه جنګونه دي او ته یې ژوندون ستړی ډېره مننه کور مو ودان